چې د قوم په بېننګي نه خفه کېږي چې د قوم په بېننګي نه خفه کېږي دا پښتون به بیا بیخي نه خفه کېږي چې د قوم په بېننګي نه خفه کېږي دا پښتون به بیا بیخي نه خفه کېږي او بسر صاحب شمېر ده چې دا څنګه زما یار غریب نواز دی چې دا څنګه زما یار غریب نواز دی چې زما په غریبي نه خفه کېږي چې دا څنګه زما یار غریب نواز دی چې زما په غریبي نه خفه کېږي او سخاوت ته په یو سواده بوسې تر کړو سخاوت ته په یو سواده بوسې تر کړو په غوښتلو خو سخي نه خفه کېږي سخاوت ته په یو سواده بوسې تر کړو په غوښتلو خو سخي نه خفه کېږي او خدایه قبر مې په ډکې د یار جوړ کړې خدایه قبر مې په ډکې د یار جوړ کړې چې د ما په زندګي نه خفه کېږي او بسر صاحب شعر ده چې ترې خوشحال ترې د مخلوق په جمدون نه وي چې خوشحال ترې د مخلوق په جمدون نه وي څوک د هغو په مرګي نه خفه کېږي او بهلول تل که د تهمت په کاڼو ولې خفه مه شې لیوني نه خفه کېږي غزل څو شعرونه رومانس چې ستا سره د حسن که دولت ډېر دی او ښه ډېر دی ستا سره د حسن که دولت ډېر دی او ښه ډېر دی ما سره د مینې هم نعمت ډېر دی او ښه ډېر دی او دا منم چې مینه ضرور حسن ته محتاجه وي دا منم چې مینه ضرور حسن ته محتاجه وي حسن ته د مینې ضرورت ډېر دی او ښه ډېر دی دا منم چې مینه ضرور حسن ته محتاجه وي حسن ته د مینې ضرورت ډېر دی او ښه ډېر دی او یو کمی د علم و هنر ډېر زوال پذیره کړو بینګل صاحب یوې کمی د علم و هنر ډېر زوال پذیره کړل نور په پښتنو کې بد غیرت ډېر دی او ښه ډېر دی او څومره بد نصیب یم خوله مې تا نه خوږه نه شوله څومره بد نصیب یم خوله مې تا نه خوږه نه شوله ستا په خوږو شونډو کې خوړلت ډېر دی او ښه ډېر دی او نوم د مینې اورې به خو مینه به ونه وینې نوم د مینې اورې به خو مینه به ونه وینې پاتې په ماحول کې نن نفرت ډېر دی او ښه ډېر دی او ته به دا منې مقبولیت مې د عشق کم نه شو ته به دا منې مقبولیت مې د عشق کم نه شو زه دا منم اوسم د شهرت ډېر دی او ښه ډېر دی او غم د غربت نه کوم هیڅ نه لرم خوشحاله یم غم د غربت نه کوم هیڅ نه لرم خوشحاله یم ما سره دولت د قناعت ډېر دی او ښه ډېر دی سر و مال مې دا دي نور دې څومره باقیداره یم سر و مال مې دا دي نور دې څومره باقیداره یم ګله ستا د یوې بوسې قیمت ډېر دی او ښه ډېر دی سر و مال مې دا دي نور دې څومره باقیداره یم ګله ستا د یوې بوسې قیمت ډېر دی او ښه ډېر دی او یوه ده یو رښتونی ددایي د انقلاب کمی یوه ده یو رښتونی ددایي د انقلاب کمی سوچ کې د عوامو اوس بغاوت ډېر دی او ښه ډېر دی او کوم چې په غربت کې و پرون سکون هغه نشته کوم چې په غربت کې و پرون سکون هغه نشته نن ګنې هر چا سره دولت ډېر دی او ښه ډېر دی او پیر سره فریب او له ملا سره شر پاتې دی پیر سره فریب او له ملا سره شر پاتې دی خان سره بس پاتې خیانت ډېر دی او ښه ډېر دی او بغض د جنت د سردارانو دوزخي کړلو جنان الله بغض د جنت د سردارانو دوزخي کړلو شیخ پسې لازو چې د جنت ډېر دی او ښه ډېر دی او ته یې چې پرون په خندا ولیدې رقیب سره خدای کو نن خفه بارون مروت ډېر دی خپل چا ورته معلوم وي زه چې نه وم ماته چا ورته معلوم وي زه بې نومه وم خو ته به رانوم وي زه چې نه وم ماته چا ورته معلوم وي زه بې نومه وم خو ته به رانوم وي او تعارف میں معصیت میں تعارف شو استاد مہر معصیت میں تعارف شو استاد مہر پدا سکا مہربان په معصوم وي او دا مکان او زمان ما باندې آباد دي دا مکان او زمان ما باندې آباد دي تا من نه په آدم نه په معدوم وي او جنان الله شعر ده چې که مرحوم شم بیا به تا ستاینه څوک که مرحوم شم بیا به تا ستاینه څوک زه چې نه وم تعریف نه معلوم وي که مرحوم شم بیا به تا که مرحوم شم بیا به تا ستاینه څوک زه چې نه وم تعریف نه هم معلوم وي
او تغیر مې د عمل رد عمل دی تغیر مې د عمل رد عمل دی ته اخر کې بیا هغه چې اول کوم وي او کم او زیات مو په قسمت پورې منسوب کړل بې پروا ته له تقسیم او له مقسوم وي او مېنګل صاحب شعر ده چې که خبر وای چې توبې باندې غولېږي که خبر وای چې توبې باندې غولېږي غولولی به بالور لکه ماشوم وي که خبر وای چې توبې باندې غولېږي غولولی به بالور لکه ماشوم وي د غزل تصوف غزل څو شعرونه دي چې ما بېګه چې خپل ښکلی جانان په خوب کې ولیدو ما بېګه چې خپل ښکلی جانان په خوب کې ولیدو خدای کو چې مې خدای لکه انسان په خوب کې ولیدو دا نسبت محب او د محبوب فاصلې ختمې کړي دا نسبت محب او د محبوب فاصلې ختمې کړي ما د عشق مکان په لامکان په خوب کې ولیدو څومره چې وګران او څومره چې وګران ناممکن د هغه ګران لیدل سر صاحب څومره چې وګران او ناممکن د هغه ګران لیدل عشق مې کړو ممکن چې مې آسان په خوب کې ولیدل څومره چې وګران او ناممکن د هغه ګران لیدل عشق مې کړو ممکن چې مې آسان په خوب کې ولیدو او دا یې د تعبیر په لاس به راشي ستا تارتار وربل دا یې د تعبیر په لاس به راشي ستا تارتار وربل ما چې پرې دا خپل سیره ګریوان په خوب کې ولیدو او نن مې چې په تور د اړه جلوه د حسن پورته شوه نن مې چې په تور د اړه جلوه د حسن پورته شوه جان او جانان دواړه مې یو شان په خوب کې حسن پورته شوه جان او جانان دواړه مې یو شان په خوب کې ولیدو او په معذرت سره علماونه ملا او عالم چې ډېر فرق ته چې هغه چې په کال مست له حال د الله څه خبر هغه چې په کال مست له حال د الله څه خبر ځکه ملا ټول مو شیطان په خوب کې ولیدو هغه چې په کال مست له حال د الله څه خبر ځکه ملا ټول مو شیطان په خوب کې ولیدو او ځکه نن په ویښه د وصال خوبونه وینم بله شپه مې هغه مهربان په خوب کې ولیدو ځکه نن په ویښه د وصال خوبونه وینم بله شپه مې هغه مهربان په خوب کې ولیدو او دا خو زه به لوله په لټون کې د خپل جان وم دا خو زه به لوله په لټون کې د خپل جان وم ما چې خپل جانان لکه خپل جان په خوب کې ولیدو ډېره